دما عزانو دا اللہ خشیت دا اللہ یرا دا بحالت در کے راضی چھے تاکہ علم ہوئی اور ذکر اللہ دے عالمانو صفت کرے دے فرمائی انما یخشى اللہ من عباده العلماء بے شک اللہ تعالیٰ جل جلالو امن والونا ددو بندگانو کے عالمان یریگی اور دی جلالین پا حاشیے باندی یو شاز قرات تے انما یخشى اللہ من عباده العلماء علماء پا دی مسئلے پوہیگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تا دے مخلوق والصفت کا نسبت اوشی بے حل تا مرازن دے نتیجوی نو دلتا مانع بے دادا اللہ پاک پلو بندگانو کے دا علماء قدر کوي او عزت کوي وچہ اللہ تعالیٰ جل جلالو امن والو فرمائی چی پر ٹولو بندگانو کے مانا سوک یریگی علماء یریگی ذکر خوائی چی اللہ تعالیٰ جل شرو عظمت دا اور خبر ہوئی او دیل وجنا بازی ملکی بناس بھی خفا کے گئے ماں زمون عالم ماندے ندا مل غداری لیبل کو لگے دو ندا غلا لیبل پو لگے دو او ندا بد اخلاقی لیبل پو لگے دو ستا عالم تقریباً سلویخ کالا کو سیاست کے تیر کڑل دو چسترگے رنندے او غڑے دلے دے سیاسی عالم پکور کے سترگے او غڑے دے نئے پلار باندے چاہ دے 20 روپے کرپشن ثابت کرو اور نہ پدہ باندے ثابت ہو لے بلکہ صرف دائیں نو دادو چاہ سونا مل گری دی ننا پورے الحمدللہ ایوہ پیسہ ہم چاہ پا ثابت آنے کرا او زہ حرام دیتا یم چه کلبا دسے کسان چه پا ظاہرہ با خلقو پخولی نظر نہ اٹھتا قتل کلا دادل سوری لاندے راغلل علماء سارا ناس دا اکڑا الحمدللہ اسمبلیو تا لڑل وزارتولو تا لڑل بیا ہم یورو پہ کرپشن پا دباندے ثابت نشو ولے بہرو بھی خبر یاد ہوتا اکڑا چه کلا دا اللہ تعالیٰ جل شانو او دا اولیاء اللہ دا اللہ تعالیٰ دوستانو او دا اولیاء اللہ پلمنے کرا گئے او دا اگے شکل اختیار کو نو شرم ورطلو چه دے دنیا چانوا عزیزانو کچیری پا غزہ باندے چاہ غیرت کرے دے غزہ تا مدد ورسولے دے او غزہ والو سر شانہ بشانہ ادرے دلے دے اگر ہم دا مولا دے او کہ امیر المؤمنین دا امارت اسلامیہ چاہتا صرف نہ صرف ملاقات ور کرے دے بلکہ دا تو تندائے ہم کھول کرے دے اگر ہم دا مولا دے نو کدا مولا خپلا درتا ادرے دو او یا دا مولا والی یو کس آدھی امی والی نوی خدا دو دا جنڈے دا لام دے را گئے دا دو دا کتاب دا لام دے را گئے نو یا اس آتے دا اختا اوٹ ورکول دی دا دے عالم تا اوٹ ورکول دی او دے عالم قدر تاو کو او یاد اس آتے یو اخرا روان دے کتاب لکی چھ دا امت با یفرون من العلماء علماء نبت تختی فیبتلیہم اللہ بثلاثت بلیات بیچے علماء ندوی نفرت شروع کری نو اللہ پاک بے ادرے مصیبتونو باندے گرفتار کری بسو الاولو یسلق اللہ علیہم الظلمہ اللہ پاک بقدوی باندے ظالمان حکمرانان راولی دا 2000 نبادا ما تا وقت یاد دے پا 200 روپے باندے میں تروڑا خیشتے دا چھ مونگا دا علماء نے نفرت تحریک شروع کرو اللہ پاک دا سے ظالمان را باندے راوستل چاہا بعدا نور و خلقو کرا کنٹرول کول نے کنٹرول کے دا ملک تو 3000 تا بیا لڑا تروڑا بلکہ 3300 باندے وہ تروڑا ہوگا نو اولا نے بلا مصیبت بداوی چھ اللہ پاک بقدوی باندے ظالمان مسلط کی او دویم نمبر باندے یرفع منہم البرکہ برکت بطرین لارشی دیما عزیزانو عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دور دے
چې عالمانو په لاس کې حکومت وو د دور دی خلکو به سحر پټې باندې یوه بوجۍ واخیسته د پیسو زکات بیا خلکو ته ورکولو چې ماښام به شو چا به زکات نه ترېنه قبلولو ماښام پورې به یې په اوږې بوجۍ ګرځوله کور ته به واپس راغی څوک زکات اخیستونکی نه مونده ومو غرباو کې اول خو به غریبان ونه چې څوک به غریبانان یتیمان به وو هغوی کې به دونه غیرت وو ویل بیا مونږ زکات نه اخلو مونږ بیا بیت المال نه غواړو چې کوم سړی عالم وي یا د عالمانو ملګرتیا کې وي الله په فضل و کرم سره که هغوی ته حکومت میلاو شو انشاءالله په عدل و انصاف سره به تا ته ستا کور ته حقوق را رہی پرون یو پروګرام کې ما ورته ویل چې زمونږ دې محلې ته کوم ګیس راغلی دی او پیپونه نوي بدل شول نو ما ورته ویل 10 کاله خو حکومت تېر شو یو پایپ چاته ولګېدو وایي نه نو ما ورته ویل یو ملاقات باندې تاسو وکتل که نه څونه پیپونه درته ولګېدل چې یو ملاقات مې صرف وکړ ولې علماو سره ناسته پاسته ده او هغه ته مې چې وویل چې وروره مونږ ته د سوی ګیس نوي پایپ لاین ضرورت دی نو دو تقریبا یو 100 کیلومترو باندې مشتمل مونږ ته پایپونه ولګو دا ولې علماو سره ناسته پاسته کړې ده د هغوی په ټیکټ باندې الله برای ورکړی و ځکه د عالم هغه خبره نو غورځوله نو ما عزیزانو تاسو نه هم دا درخواست دی که چیرې انصاف غواړئ او وایئ چې سبا ختم نبوت دپاره هم څوک جنګېدلی شي او دارنګې د ملک غداري نه هم کوم کسان د ملک غداران دي هغوی سره هم جګړېدی شي کوم کسان غله دي هغوی سره هم جګړېدی شي او کومو کسانو اخلاقي لحاظ سره مجرماني هغوی سره هم جګړېدی شي نو بیا به د مولانا فضل الرحمن صاحب په ټیکټ باندې چې څوک هم ولاړي خامخا به تاسو ووټ ورکوئ څوک بیا ورکوي جزاکم الله